شریف شوق سروي صلى وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويدع به آخرين، أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق رسوله النبي الأمي الكريم. یہ ہے باران رحمت دین احمد کی بلندی ہے. یہ ہے باران رحمت دین احمد کی بلندی ہے. یہ شمع بے بدل اس کی تمازت مٹ نہیں سکتی. یہی جو بنتا باطل کے طوفانوں سے ٹکرایا، ذرا تاریخ دہرائے شجاعت مٹ نہیں سکتی. یہی سنت کا مظہر، یہ تو حضور کا جلوہ، یہ شعلہ بجھ نہیں سکتا، حرارت مٹ نہیں سکتی. محبت دل میں پیوستہ ہے، محبت دل میں پیوستہ ہے. وہ قرآن کا عاشق محبت دل میں پیوستہ ہے. وہ اسلام کا عاشق رقیب راہ لو، اپنی محبت مٹ نہیں سکتی. درود شریف پر شوق سروائے صلی وسلم علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه. قابل صد احترام دیر درانو علماء کرام، سپندرد مشرانو کشرانو حمزول نوجوانانو رونو، دا طول دا مخی زدلیز حاضرین مسلمانانو کو وساطت سرا چار چاپیر آغ دکانداران رونا کہ حقیقت پتہ دا چی دا قرآن دا عزت و دا حرمت خبر دا، او آغ دکاندار رو اسم سودا خرسوئی جو 10 منٹ و 20 منٹ دا قرآن عزت و احترام لنشور کولے. زد حقیقت خدمت کی خواست کن چناشئی او دا قرآن عزت و دا احترام او دا قدر پا مقدم دا اختل حاضرینم پا دو چوک لے لگوئی. مسلمانان رونا یاد ساتھی کہ من رائے ما سر طاقت نشتا، دا خبر غلط دا. کہ من رائے ما سر اسلحہ نشتا دا خبر غلط دا. ذکر مسلمانان رونا دے سر قرآن دے، قرآن نلوی طاقت بل نشتا، دا قرآن نلوی اسلحہ بل نشتا. وہ کمزوری زماشتا دا چی دا عمل پا میدان کی من دم رپات راغلے چنن قرآن غیر زماشتا دا مسلمان پا مخی راخلی پانی پانی کئی اور ورطا لگئی قرآن سوزئی. اور مسلمانان رولی توسینا تپوس کن دا قیامت پا رزبان جو قرآن را پاسی رب ذوالجلال پہ دربار کی یو صورت و یو آیت بیانی. یا اللہ زما دا حرمت مسئلہ، یا اللہ زما دا عزت مسئلہ، یا اللہ زما پانی سوزیدلی، یا اللہ شپک ذرا شپک سوا شپک شپوت آیاتنا دا تار پتار سوئینا. یا اللہ دا مردار اللہ سنے دا حغین زما اخت بیدلے زما ہی توشیلا
خو د ناوګۍ په چوک کې یو مسلمان زما د عزت لپاره دکان نه راوتی. مسلمانانو وروڼو موږ به څه جواب ورکړو؟ او مسلمانانو وروڼو دا خبره صرف د مشري د عالم او د ملا پورې نه ده. مسلمان وروڼه دا خبره د مسلمان ده. دا قرآن د هر مسلمان نارینه او زنانه دی. قرآن زما ستا دپاره ایک نام دی. مسلمان وروڼه نن یهودي ته قرآن وسوځئ، هغه خو دی یهودي، د هغه خو پروا نشته. نن که یو مشرک په قرآن باندې اعتصامات وکړي، هغه خو دی مشرک، د هغه خو پروا نشته. نن که یو انګریز او پیرنګي قرآن پاڼې پاڼې کړي او د بګرام په ایربیس باندې زما د مجاهد ورور مخې ته هغه پاڼې له فرش جوړ کړي په ځمکه باندې او بیا کنجرې ښځې زنانه راولي، زناکارې او زناکار سړي راولي، په هغې باندې شراب وڅښئ او بیا د قرآن د پاڼې د پاسه هغې ته وایي تاسو زنا وکئ چې دا مجاهدین تاسو ته وګوري او دوی ودرېږي. او مسلمان وروره هغه مجاهد په بدن کې خو په درمل باندې شروع شول. زما د په رب قسمي زما یو ملګري ما ته وایي لس سړي زما په بدن کې په درمه باندې کول او ما ورته کتل. زما مخې ته د قرآن پاڼې پاڼې کې د لیټرین قدر ته وغورځاو. نن چې د لیټرین ته تللي د قرآن پاڼې به یې راکړي چې په دې اودس وچښئ. او مسلمانانو وروڼو قرآن نن په دې حال کې به د دنیا نه ځي. قرآن مسلمانه د الله کتاب ته الله حفاظت کوي. د قرآن زبر زور پوش څوک ضایع کولی نشي. یاد ساته خو زما ستا د ایمان امتحان دی. نن دلته علما او مشران او مسلمانان قیدین او میدین ته نه وایي چې ټوپک راواخله راځه سنګر لګېدلی دی او سینه ونیسه او ګولۍ به در باندې راځي. نن راته دا وایي راشه چوک ته احتجاج وکړه، حاضري ولګوه چې زه د قرآن عزت غواړم او احترام غواړم. مسلمانانو وروڼو یاد ساتئ د قرآن سوځول دا د انګریز او د پیرنګي نن د شکست نښه ده. هغه اعلان وکړو دنیا ته چې ما شکست خوړلی دی. د قرآن د لیټرین قدر ته غورځول دا د هغه د شکست اعلان دی. په میدان کې کنځل هغه سړی کوي چې دی شکست وخوري. شور شغرت هغه سړی جوړوي چې دی شکست وخوري. هغه خپل حشر ولیدو په افغانستان کې یو نه لس نه شل نه دېرش نه څلوېښت نه پنځوس نه څه د پاسه 50 ملکونه چې ځان ته یې سوی د هغې اسلحه قسمه قسم ساز و سامان سره قسمه قسم پیلتونو سره میدان ته راغلل. مقابل کې مسلمان د مسلمان سینه د ایمان نه ډکه ده، سینه د قرآن نه ډکه ده، وسله ورسره نشته. وایي ته خپلې ګولۍ شماره، زه به خپلې سینې شمارم، ته خپلې ټوپکې شماره، زه به خپلې سینې شمارم، ته خپل کلاشینونه شماره، زه به خپلې سینې شمارم،
تقولا وروا زبوینتو یم تقدیگا او دنگا دیا دا قرآن دا پاسا زبد اللہ مخیطا سر پتلیت اکدم نتجو داشوا کمز سر محبل تاسو علی دل چرتلالل دادا حغیغ غصدا سیدن تگورا سیدن تا دا خود دمرغن تشیده او دا قرآن دا خرمتو تا دے دا چاپ اشارہ لگیا دے من امریکہ کارا میدان تا نشیرات لے من والا ملتنا نخطا کی او خلنا او بغیرتا راشا میدان تا راشا کہ پتہ دو لگی زور پتہ دو لگی ستا وصلہ اگر خونتانا پاتی شو تختی دی ستا قوت اگر خونتار پتار شو پسوسو کلو چتا قوت جمع کرے اگر چر تلالو تا دا مسلمان جدی گیرہ خیلی نوجوان دا جہاد جذبہ دلی دلی تا زمان مسلمان تا کتلی دی کہ دے پا کالج کی دے پا یونیورسٹی تشکیل کی دے قرآن نتیجنی خطلندی سب کی زمان آغر نجانان چاہا دا کالج او دا یونیورسٹی سر تعلق ساتی پا قرآن سر ورگوئی کنا او انگریزا او درپکا کہ دا بر صغیر آغا تکرار آیات کا تاخت زرگل علماء دا اغی کپرے دا اغی تنی اغا ونو تظلم دکڑے ہوئی تچر تلالے مسلمان اورورا صرف یہ خبرہ کہ زماشتا دا ایمان ازمائش کئی امتحان آلی کچر تدا سے مطبان دی بیدا چلو کی او من دا اعلان شی نمون دا سکو من دا کور کی ناسی من دا احتجاج لچوک تنرازو کرازو با مالا آواز را کئی قرآن پہ حرمت باندے شیخ سرور کہنی تا تیار دی دین اسلام باندے شیخ سرور کہنی تا تیار دی زاغان بسر و پسر ناسی تو جان لند تغیر لکوی زاغان بسر و پسر ناسی تو جان لند تغیر لکوی رضیلان تاسی عبدالعزیزہ تشریفان اعتراض لکوی اے بغیرتا یاد ساتا تفراش الاسماء گورے زما فراخی گورے دسیوے تو دعوت ہے کہ تورات زما کتاب دے ننن تو دعوت ہے کہ انجیل زما کتاب دے ننن تو دعوت ہے کہ موسیٰ علیہ السلام زما پیغمبر ننن تو دعوت ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام زما پیغمبر ننن تو دعوت ہے کہ داؤد علیہ السلام زما پیغمبر ننن تو دعوت ہے کہ زبور زما کتاب زمانم ما تا قرآن دعوت را کل دے ما تا حکم کل دے کہ او زمان منل کیا کہ تورات پا ایمان ساتے او زمان منل کیا پا انجیل پا ایمان ساتے او زمان منل کیا پا زبور پا ایمان ساتے او زمان منل کیا پا موسیٰ علیہ السلام پا ایمان ساتے او زمان منل کیا پا عیسیٰ علیہ السلام پا ایمان ساتے او زمان منل کیا کہ داؤد علیہ السلام دا ایمان ساتے او پتول یہ لاکھ سلیم ذرا کم بیش پیغمبر آزمین پہ ایمان دے کم دے نمک ہو ستا پیغمبر منو کتاب منو دل منو ما پہ ایمان دوڑے دے نزخ اقرار کن خطہ انکار کے زمان محمد الرسول اللہ نمانی انکار کے زما قرآن نمانی نو فساد و دہشتگردی دا اقرار دا طرف ہے کہ دا انکار دا طرف ہے دا بغیرت دا انکار دا طرف ہے راشا ما سر قرآن منا راشا محمد الرسول اللہ منا او کئیش نمانی سباب دکلار النبی انشاءاللہ
او د سودن حکمرانان یاد ساتي قرآن کتوس زرطانی د حافظ قرآن د سینې نه به شوق باسي که قرآن توس د قرآن علوم ته د دې ملنګانو د سینې نه شوق باسي او بغیرته که ته قرآن یو وسوځې نو په زرګونو حافظان چې دې سره به څه کوې او بغیرته که ته یو مسلمان په تیش کې راولي دا یو نه دی د دنیا د ګوټ ګوټ مسلمان نن دردېدلی دی غمجن او دردمن یو که نه زما امتحان نه اخله زما امتحان اخلي تاریخ وګوره د بدر نه راواخله د بدر میدان لګېدلی خپل مشران وګوره زما لیدر محمد رسول الله وګوره د احد میدان وګوره د حنین میدان وګوره که زما امتحان اخلي نو راشه امیر المؤمنین د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه نه تپوس وکړه مسلمانانو ورونو عملی کمزوري زمین کې اعمال بخپل برابر او ټول کمزوري وي پیغمبر علیه السلام په سنت د عمل کوي به کنه د ازمایش زمین په دې وجه راځي حضرت عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنہ امیر المؤمنین ته خط لیږي حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ته یا امیر المؤمنین ایران ته فتح کېدو کې وخت لګېدو وسله برابر ده فوج او لښکر برابر دي بیا هم تاخیر شو امیر المؤمنین ورته وایي یا عمرو او عمرو بن العاص فوج برابر دی جی برابر اسلحه برابر دی برابر دې خو ما سره اوس نشته خو یاد وساته د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په یو سنت باندې په عمل کولو کې به چېرته کمې کوتاهي درنه راغلې وي حضرت عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنہ خاندانی حالاتو کې چې وکتل نو صحابه خاندانی حالاتو کې د جنګ وخو مسواک وهل کې پاتې شوي د مازدیګر دا لږ وخت دی حضرت عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنہ اعلان کوي او مجاهدینو او د محمد رسول الله صحابه ټول مسافونه راوالل مسافونه ووهل ټول مسافونه راواغستل مسافونه په خوله کې وایي سوره په لاس کې نشته مساف په لاس دی په سنګر کې نه دي او دا څه په ناست دي چې کله ایرانیانو وکتل دې په مسافونو باندې نو په هغې زلزله راغله نو جیران آمدل او حیرانه شو نو جنات او پیران دې غاښونه راته تېروي او تختی کې مې زمونږ غوښې به دغسې کچه کچه وخوري سنګر یې پرېښودو ایران ته شکست میلاو شو مسلمانانو لږ څه ټایم لګ دی مسلمانانو چې کله ضرورت راځي د قرآن په حرمت باندې زه به خپله ککرۍ په کلي کې एकदम تاسو تیار یئ که نه چې کله ضرورت راځي د ختم نبوت په عقیده باندې منظوري تویولو ته تیار یئ که نه مسلمانانو هر څه به ختم شي خو قرآن به زنده‌باد وي انشاءالله هر څه به ختم شي خو اسلام به زنده‌باد وي انشاءالله هر څه به ختم شي خو ختم نبوت به زنده‌باد وي انشاءالله هر څه به ختم شي خو مدرسه او مرکز به زنده‌باد وي انشاءالله هر څه به ختم شي خو مسلمانان به زنده‌باد وي انشاءالله او میرے ہم نشینوں چلتے ہی اور چل اس چمن میں ہمارا گزارا نہیں زہ حکمران تیانا ملک بدر کے دا پلیت سفیرو ناصر پدی کس طرح اتفاق دے کنا پل سفیر دے ملک میں رہو غانا ورن گورنور دا مسلمان سینا
هغه خودکېدل د دل د ډېرې حسینا او ګوره بیا به ذمهوار دی بدر احد ته مه جوړوه ورنه زما اعلان واوره ملک زما دی ملک زما دی قرآن زما دی دین اسلام زما دی تکه ما سره منې نو راځه میدان ته او که نه منې لارې جدا کا او میرے ہم نشینوں چل کہیں اور چل اس چمن میں ہمارا گزارا نہیں بات پینے کی ہوتی تو سہولت ہم اب کانٹوں پہ بھی حق ہمارا نہیں جب بھی اہل چمن کو ضرورت پڑی خون ہم نے دیا خون ہم نے دیا گردنیں بھی کٹی پھر بھی کہتے ہیں یہ اہل چمن یہ چمن ہمارا ہے تمہارا نہیں او بدبختو تاسو هر څه چې کوئ نظام پرنګیانو زما رب شته آسمان والا زما آواز اوري زما رب په تاسو نه بدل اخلي ان شاء الله دا احتجاج دا خو یو احتجاج دی که موږ ته هره ورځ کال کېږي چې د قرآن په حرمت او په عزت باندې میدان ته راوځئ نو راوځو به او که نه به راوځو انشاءالله ټول به راوځو حاضري لګوو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مخې ته زموږ دا احتجاج به پیش کېږي محمد رسول الله په ګنبد حضرا کې دې ظالمانو ډېر دردمن کړ روی چلو یا صحابی جڑو اولی بنا جاڑی قرآن جڑو قرآن دا د اسمان او د ځمکې روح دی زمونږ بدن نه چې روح وځي بیا به موږ د خاورو لاندې ځو چې کله په ځمکه او د اسمان لاندې قرآن پاتې نشي نو د ځمکې او د اسمان روح ختم شو بیا اذا السماء انفطرت انتظار کوا اذا السماء انشقت انتظار کوا اذا النجوم انكدرت انتظار کوا اذا الجبال سيرت انتظار کوا اذا العشار عطلت انتظار کوا اے مسلمانانو ورونو د ټولو ډېره مننه ډېره شکریه زه څومره حاضرین مسلمانان د بوډاګان زما ځوانان وروڼه چې د هغې زړه د جهاد د جذبې نه ډک دی او دقسې د الله تعالی ډک ساتي او چې څومره درپکړي مسلمانان دي که په هره طبقه کې او هر څوک دي الله به هغې له توفیق ورکړي چې هغې میدان ته راشي میدان نه به په شا کېږو انشاءالله او الله به فتح موږ ته نصیب کوي او دوی به انشاءالله رب ذوالجلال په فضل د ځمکې نه تښتي ګټاونه به اعلان کوي زما شاته یهودي دی نصراني پټ دی امام مهدي علیه السلام به راځي عیسی علیه السلام به راځي په مخ د ځمکه به د دوی بلکل ځای نه وي انشاءالله الله دې تاسو نه ډېر اجر درکړي